السلام علیکم مینوالو، څنګه ستاسو ټیک ټاک مینوالو؟ دا کومه ویډیو چې ما شیر کا دا زما ایکسپیرینس چې کله عمرې ته تلم په 2018 کې او په 2019 کې، نو زما خو ډیر زیات ډریمز وو چې عمرې ته لاړ شم، زه خانه کعبه وینم، زه مسجد نبوي ته لاړ شم. نو همیشه ما دعا کوله د الله پاک له، نو زه الله قبول کمل تکنه او زه لاړم. الله دې تاسو هم ټول قبول کی. ډیر بهترین ځای دی، ډیر ښه ځای دی. بل دا چې زه ډیر ګرځېدلی یم په دنیا کې، ډیر ځایونه مې کتلي ښایسته، خو دومره سکون ماته نه دی میلاو شوی چې څومره سکون دلته دی کنه. نو ډیر بهترین ځای دی. بل دلته ډیر اهم مقامات دي کنه، هغه چې وګوري هغه له ورشي موږ د الله ټول هلته بوزي او پیره بیام. نو ډیر بهترین ځای دی. دا ویډیو وګوري ټوله د اخیره پورې انشاءالله، او د ملګرو سره شیر هم کوي. ټولو دا ویډیو د اخیره پورې وګورئ، او زما امید دی انشاءالله چې تاسو ته هم سکون میلاو شي. نن ډېر ښه ځای دی، خدای فضل دی، داسې ځای له راغلي وو چې الله پاک انشاءالله دعاګانې قبلوي. فقیران خلک کې وو، غریبانان خلک وو، ددې خو خاورې مې وو، الله پاک دلته راوستل. دعاګانې به الله کوو او الله به انشاءالله قبلوي. جزاک الله خیر، جزاک الله، والسلام. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد.